اور بیا دې پسې راځي یا ملټیپل او فیکټر. نو ضروري څیز دا دی چې مونږ ملټیپل وپېژنو او فیکټر وپېژنو چې ملټیپل څه ته وایو او فیکټر څه ته وایو. نو د دې لپاره د ټول اسانه طریقه چې کومه ده نو هغه مونږ سره د ټیبل لیکل. فار ایگزامپل مونږ ټیبل ولیکو د 3 ټیبل ولیکو چې 1 3s are 3 2 3s are 6 3 3s are 9 3 4s are 12 3 5s are 15. اوس په دې کې فیکټر او ملټیپل پیژندل آسان دي. دا کم دوه نمبر چې موږ ملټیپلای کوو، مثال په تور 2 ملټیپلای بای 3 دلته موږ کړی دی، د دې نه راغلی دی موږ سره 6. د 2 د 3 ملټیپلیکیشن نه راغلی دی 6. نو دا 2 او 3 چې کوم دي نو دا موږ سره فیکټرز دي، دا موږ سره فیکټرز دي. د څه فیکټرز دي؟ د 6. او دا 6 چې دی نو دا موږ سره ملټیپل دی، دا موږ سره ملټیپل دی د 2 او د 3. که موږ وګورو 3 4 دا 12 نو دا 3 او 4 چې دي نو دا دواړه موږ سره څه دي؟ دا موږ سره فیکټرز دي، دا موږ سره فیکټرز دي د 12. او دا 12 چې دی دا موږ سره ملټیپل دی. په آسان الفاظو کې کله چې موږ دوه نمبر ملټیپلای کو، مثال په تور موږ ملټیپلای کوو 50 ملټیپلای بای 2 دې نه راځي 100. نو دا 50 او دا 2 چې دی دا موږ سره فیکټرز دي، دا موږ سره فیکټرز دي. او دا 100 چې دی دا موږ سره ملټیپل دی. 100 موږ سره د څه ملټیپل دی؟ 100 موږ سره د 50 ملټیپل هم دی او د 2 ملټیپل هم دی. که موږ په دې خپل اگزامپل کې وګورو دې ځای کې نو دلته کې 2 3 دا 6 راتله او 3 4 دا 12 راتله. نو دا 3 چې دی دا موږ سره د 6 هم فیکټر دی او دا 3 موږ سره د 12 فیکټر دی. نو دا کېدای شي چې یو نمبر د ډیرو نمبرو فیکټري یا یو نمبر د ډیرو ملټیپلي. فار ایگزامپل د دې کې مونږ لیکلی دی چې 3 5s are 15. نو دا 3 او 5 چې دی دا مونږ سره فیکټرز دي او دا 15 مونږ سره ملټیپل دی. نو دا مونږ سره د ملټیپل او د فیکټر چې څومره د پیژندګلو لپاره ضروري و هغه دا و. او باقي LCM او HCF به مونږ بیا په نیکسټ ویډیو کې فایند کوو. او د ټول نه ضروري خبره دا ده چې تاسو مخکې په ملټیپل او فیکټر باندې مکمل کلیر شئ.